نو دا نفس نه دی، دا نفس که دا دې داسې پرېښه او که نه دا دې تباهي طرف ته بوځي. ځکه چې یعنې د کوم وخت نه چې موږ په ښه بد باندې پوه شوي یو، زموږ د دې خپل نفس سره جنګ روان دی او د دې خواهشاتو سره جنګ روان دی، دا د مرګه پورې. کله دا خواهشات په موږ غالبه شي، کله به موږ غالبه شو، خو دا به په ځان غالبه کوو نو هر وخت، الا دا چې خواهش ته د دین مطابق وي، بیا خو غالبه دی. د دې خواهشاتو سره به همیشه ګورې یعنې وي خوشي بیدار به اوسي، ځکه چې نفس او خواهشات ته به هغه طرف ته راکاږي کله ناکله چې هغه د شریعت خلاف وي، خو ته به ورله نه منې. ځکه چې دا نفس کله به تاله دعوت درکوي د جهل طرف ته، د بېدینۍ طرف ته، د الله نافرمانۍ طرف ته، نو ته به ورله دا نه منې. رب العالمین د جنتیانو شان بیان کړی ده په سورة النازعات کې، په سورة النازعات کې څه وایي الله؟ وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، او څوک چې یریږي الله ته د مخامخ ودرېدونه او نفس خپلې منع کړی دی د خواهشاتو د تابعدارۍ نه. دا تاسو ته جنګ چې کوم روان دی، نفس یې منع کړی دی د خواهشاتو تابعدارۍ نه، هر وخت د خواهشاتو نه منلی کېږي. خواهش خو دا هم دی چې زه اوده شوی د سهار د مونځ سړی یخ دی، جمع دی، پوس کمبل دی، دا خواهش دی. خواهش دا هم دی چې سړی وي چېرې د ښځې سره په مخه ناست وی، د بچو سره په مخه وی او د سره د دیندارۍ طرف ته تللی، نو دا هم نفس تاله دې دعوت به درکوي. خواهش خو دا هم دی چې دا مال چې کوم ستا جیب کې پروت دی دا ته سره د الله په لار کې ونه لګوې، ځکه چې غریب به شي، ځکه چې ګډوډ به شي، ځکه چې مال به دې کم شي. خواهش خو دا هم دی چې ته لا اوسه پورې صحیح ځوان یې، بوډا خو نه یې، نو ګیره ولې پرېږدې، پنسي ولې بره ساتې، او اوس دې د ځان نه مولا جوړ کړو جومات کې ناستې د ځان دا ټول یعنې هغه خواهش دی چې تا د بېدینۍ طرف ته راکاږي. چا چې دا خواهشات د خپې لاندې کړو، الله وایي فإن الجنة هي المأوى، د دې خلکو ځای هغه جنت دی. ولې سوال د دې خلکو ځای ولې جنت دی؟ دې باندې سوچ وکړئ. جنت کې هغه نعمتونه دي چې نه سترګې لیدلي، نه غوږونه اورېدلي، او نه د هغې سوچ څنګه چې دی داسې په زړه کې تېر شوی دی. دا دومره اوچت نعمتونه الله اوچتو بندګانو له ورکوي، ځکه چې خواهشاتو یې ډېر څه غوښتو، هغه ټول یې راغستې دي او دیوال یې راچولي دي. دا خلک د دې نعمتونو حقدار نه دي؟ حقدار دي. خو دغه خلک وایم چې خواهشات یې د خپو لاندې کړي دي. په سره ځوانۍ کې، په سره ځوانۍ کې یو سړی په جومات کې ناستي او د عالم په خوا کې ناستي او دی پردۍ زنانه ته نه ګوري، دی په موبایل کې حرام نه ګوري، دی ګیره پرېښودي، دی دروغ نه وایي، دی کنځلي نه کوي، په سره ځوانۍ کې ښه ښایسته دی، ښه ځوان دی، ښه مالدار دی، هر څه دی. دا سړی دغه نعمتونو حقدار نه دی. حرام دومره نږدې یو انسان ته چې یو قدم پسې دی مخکې شي، دی په لکو روپۍ ریالونه ډالر دی ګټلی شي او دی نه ګټي او لګیا یې خپله ټک هغه حلال ټک پک ځان له ګټي، ښه په سختو کې، ښه په دغه کې. دا سړی حقدار نه دی چې دغه جنت ورته میلاو شي. یو سړی د پیغمبر دپاره ځان قربانوي، د الله دپاره ځان قربانوي، دا سړی حقدار نه دی چې دی دغه جنت ته لاړ شي. نو دا دومره اوچت جنت چې الله دې اوچتو بندګانو له ورکوي، نو د اوچتو بندګانو کې اوچت صفت دا دی چې دوی خواهشات کوم چې د شریعت خلاف دي هغه یې راغستي او د خپې لاندې کړي دي. زه به درته یو بل آیت ووایم. مؤمن ما تاسو ته وایي چې انسان په یو حال باندې نه دی، تقوادار مسلمان هم په یو حال نه دی. لکه دا ګناهونه ګوره صرف د بېدینو نه کېږي، دا د دیندارو نه هم کېږي، خو دیندارو نه کله نه کله کېږي. دا د هغوی طریقه نه ده همیشه، خو کله نه کله کېږي. اوس طریقه څه ده؟ قرآن کې الله دا ذکر کړی ده. ګناه د کمزوري ایمان والا نه هم کېږي، ضرور ایمان والا نه هم کېږي. فرق په دې دواړو کې څه دی؟ هغه دا دی، واوره. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان، مؤمنان تقوادار دیندار خلق
چې کله شیطان د ده دپاره جال خور کي او دی پکې کوشش کوي چې دی پکې راګیر کي فرق ده کې او بلې کمزوري کې دا دی تذکروا فاذا هم مبصرون نو دوی ته الله را یاد شي دوی سوچ وکړي دوی فکر وکړي چې دا لار دا غلطه ده دا فرق دی په ده کې او په کمزوري کې کمزوري ته چې کله شیطان یو جال خور کي دی پکې روان شي دې ته نه ګوري چې دا لار سیده ده او که کږه ده خو دا مؤمن تقوادار دینداره دی هم کله نه کله خویږي خو چې وخویږي نو څوک ورته رایاد شي الله ورته رایاد شي نو چې الله رایاد شي څه چلو شي راواپس شي دی جواب دی بارک الله فیک چې الله ورته رایاد شي نو دی راواپس شي روایت کې داسې راځي امام حاکم راوړی دی په نورو کتابونو کې مشته اگر که سند کې د علماو خبرې شتي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته وی جددو ایمانکم دا خپل ایمان تازه کوئ وی دا ایمان داسې زړیږي لکه څنګه چې کپړې زړیږي د ایمان په یو حال نه دی چې بس موږ کلمه ویلې ده او موږ پرې کپړه زړیږي څومره چې استعمالیږي زړیږي نو ته د دې کپړې خیال ساتې کوم ځای سیري شي ته څه چلو کې درځي له ویسې ویګنډې کوشش کوي چې په ځمکه باندې را نه کاږي ځکه چې په ځمکه یې را کاږي دا کپړه خرابېږي کله تا ته پته ولګي چې یو علاقه کې دې ځای کې دوړه ډېره ده دې ځای کې لوګی ډېر دی نو بیا نه ورځي ځکه چې دا کپړه دې څښا کېږي دغه شان د ایمان خیال ساتل غواړي د ایمان هم زړیږي د ایمان هم خرابېږي د ایمان هم کمزوری کېږي او د دې خیال ساتل څه دي چې ته وخت په وخت څه کې ځان سره حساب کې بارک الله فیک او زما د نصیحت ګوره یاد ساتئ مخکې د دې نه لکه څنګه چې الله په قرآن کې وایي الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده نصیحتونه یې کړي دي وي دا وکئ داسې وکئ داسې وکئ بیا وایي أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله الله وی مخکې د دې نه زما ومنئ مخکې د دې نه چې قیامت په ورځ بیا دا چغه وایي چې هی تبعید ده زما دپاره ما خو د الله په باره کې ډېره لویه کوتاهي کړې وه أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله داسې نه چې قبر کې دا چغه وایي ګورئ ما خو یاره د الله مبارک کې ډېره کوتاهي کړې وه داسې نه زنکدن کې دا چغه وایي داسې نه قیامت په ورځ وایي او دا چغه د سره وایي نه چې ما په مال ګټلو کې کوتاهي کړې ده دې نه بېغمه شه دا چغه د سره څوک نه وایي دغه کوم ساریزه قوته ته میلاو شوې ده د هغې فایل د هغې ملف د هغې قصه ختمه شوې ده قصه پاتې د دین ده نو دا خبرې ګوره ته زه د زړه د کومې نه کوم داسې نه چې ګوره بیا دا اواز یو سړی لګوي چې یا حسرة علی ما فرطت فی جنب زما دپاره تبعي ده ما خو د الله په باره کې ډېره کوتاهي کړې وه ما ته خو علماو خبرې کړې وې ما ته قرآن بیان شوی و ما ته حدیثونه بیان شوي ما ته وخت په وخت نصیحتونه شوي ما نه دي منلي او هغه داسې ځای دی چې هلته حسرت ندامت افسوس د تعالی هېڅ فایده نه لري